اخیز ما سره یو پختنه پیدا کیږي په دینن زمونه کې پدې کې شک نشته انسان چې ډېر بے پرواه او ډېر په غفلت کې واقع دي آیا د الله تعالی د عبادت او بندگی نه د انسان بے پروا او په غفلت کې واقع کې د دل دی عقل مندي دا سیرت سبنه وا چې عقل مندي نه بلکې یو غلط فکر دا دی چې کله انسان لګي عبادت وکي بیا پرتماشي چې ځخه عبادت مې وکړو د الله باندې انسان غونډه کوي کنه چې ځخه بس عبادت مې وکړو بس اغه دا سی احساس ځان ته ور کوي چې زه جنتی مبست یم. دا ځل کوي چې ګوره پرانی کریم کې الله پاک پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته موږ چې کله د پیغمبر خبره کوو په دې معنی چې ژوند دی جنتی دی. انې دا جنت سردار ده. اغه ته وایي چې فیضا فرغته فنصب. کله چې فارغیږي اغه نه باید بیا عمل وکا. یعنی ځان ځان د صدقه عادت کا. ځان د سوه دغه کا خپل پلان د ژوند لپاره د عبادت پرداسک. چ یو عبادت خلاصې به عبادت خلاصید پیغمبر صلی الله علیه و سلم د شپې او وخت را جګیدو تهجد وکول عبادت وکاو جنل به وخه به تو یو لری عبادت وکاو لبی بیانوی بی بی رضی الله عنها ورته ویل چې د الله رسوله ته په ژوندینه الله ده باندې جنات زیره کړی ده ته تمره زحمت بیا مبارک افلا کون عبدن شکورا ايو شکر کوون کې بندنه شمه یعنی د دې ترڅنګ چې په تاب باندې د غزلی عبادت لازمی دي تباید یو اضافه څوکه چې لا پاک سرستا د غاړی کا ډیره مخلصانه نږدې شي او تاسو مثال یو دندلری یو دندلری ستاسو مسولیتونه معلوم دي خو کته یو اضافه څه پکې هغه د دند خاون بلا تشبیخ خوشاله خوشاله زکه چې ته وډوانس کار کوي اضافه کار کوي بله عامغه ستاره کې نږدې کی تاسو تا مهم کوي اوس عبادتونه خو مهم دي د شعر عبادتونه المنز د زکات روجه حج دا په فرض چې ته ونه کې ګناهګری او کته اضافه نفل کې اضافه عبادت کې لاندور ځن مصروفه کې ته الله پاک ته زنګړې بنده کیږي ګور کله چې اسلام نازل شو وحي راغله هغه نبات پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اقرا خبره کله چې دویم وحی راتله چې یا المدثر قم فانذر وربك فكبر ويابك فطهر والروح فاجر ولا تمن تستكبر ولربك فاصبر دبل درکه ورته وی چې مثلا هغه چا چې ځان په کمپلې دغه کې ښکړه ده پاتېګه کوم لیلې لا قلیل نور نو استاد هغه تنبلی او استاد هغه هغه راحت تلبي ختمه شو توس په یو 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 زنګړه منهاج درکلو چې په عمل کول پکار دي ایوازي په خبرو په وایناو په دغه ډاټ ګرنه باندې کې بل یا ال مزمل قم الليل الا قليلا نصفه من قسمه قليلا وایتي قم الليل, قم الليل, الليل إلا قليلا <applause> يعني ټول شپه عبادت وکمګر لګه پکې خوب وکا إلا قليلا نصفه او انقص منه قليلا يعني مشه عبادت وکني مخافت زنګډه کا دای دای نبی الله سلام تعالی تعالی فرمایول نبی الله سلام ته چې کله خبره کوي خو مونږ ته هدف یو هدف مونږ پیغمبر سلام خو مونږ پیغمبر دي د الله پیغام را رسې نکله چې هغه هغه ته د ویل کی پته مانه چې مونږ مخاطب یو مونږ ته ویل کیږي او هدف دا دی چې کله انسان به په دې باندې داډه دا دا نشی تنه ځکه زه خو زې عبادت کوم او دا بسته ګور پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دنیا جنتی د لټل دومره محبوب او نږدې بنده پیغمبر سره د چې نه عبادت رحمت للعالمین رحمت للعالمین ټول انسانان بشر د پاره ده هغه دومره کینی جاری عبادت کوي ځان ستړي کوي او زه اوته معلوم نه دي چې سر نوښت په موسی پیرا هاته پلو چې زه خو ومنځمو ورته خلاص پله انسان په ګټه ګټه کړو دې مونږ به چا ورز عبادت کو مونږ به چا ورس تدیا دا کو بل د عبادت چې ده د سرمایې گزارې ده د دې سند چې ته یو حق ادا کو خلاص د سرمایې گزارې د دې لپاره چې ابدي ژوند د پرل سرمایې گزاري وکي دا موقت ژوند لپک درکړې د دې پایلو نتیجه یو ابدي ژوند چې تب کې نمرې او ټول عمر پکې ژوند دی خدای مکرک دې دنیا کې ته تنبلی کې اول ته په دوزخ کې به به غغازه په څنګه غالي چي عذاب چې د دوزخ دروازه در په سره تړل کیږي عذاب کې د سره چا پیر کیږي چې تړی دی ديخت ته نشه کوله چې دغه کې راځي کنه صورت دغه کې ویل له کل همزه اخیری کې وی چې فرهمزه الله تي تتلوا علی الافئده انها علی مخصره فی عام مدده مدده یعنی ستنو منځ کې دغه کې لکڅوک چې تړلې کسټنی پوری چې د څوک تړلې صح حالت ده تتلوا علی الافئده دا وربه دا هغه ا ستا زړه تدانه نه کیږي نه زړه بدې دردهي دومره سخت عذاب التشتد او زه ته تنبلی کو دنیا کې راحت طالب کیږي پدا 15 سال کې چې ته څومره راحت طالب کیږي هم دومره درته مشکلات پیدا کیږي انسان هغه وخت کامیابیږي چې د مصروف دي بوختي خوشنغې سرمایه‌ګزاري چې په وخت باندې کې او غاده الله په عبادت کې بهتري نه سرمایه‌ګزاري په ژوند کې دا دا چې ته د الله په عبادت کې سره ماي غزرې منګ چې ژوند وکم منګ چې عبادت کوم بس منډه باندې یو چې د موز نظر خلاص شم لاټم د دنیوي کار ته کینم په تاسره چې ته الله تکول کله وخت ورکه ته چې شپه ورځ په دغه الله ولعب کې د عيش او عشرت کې د هوસાયونو کې مصروفه ته الله ته وخت کله ځنګړې کې ستاموز په منډه ده ستای عبادت په منډه ده ارث سې داسې دي دا. دا چې بس چې هغه بېګار ده در باندې mm. شوق نشته دوم کې باید عبادت شوق پیدا شي کله چې مونږ کې د عبادت شوق پیدا شي مونږ د مؤمن درجه ته رسیږو کنه مسلمان یعنی د مؤمن درجه ته رسیدو لپاره چېرته د 15 وخت مونږ سړې وکی ګټ نه کوي ته دا کې فایده کوي نه تر ټولو ګره اسلام څو شوبلې لري درې شوبلې لري اسلام احکام دي یعنی عقیده ده قايدي مسائل احکام دي او اخلاق دي اني دا غدري وړه وره باید تکمیل کی ساقی دا باید پاکی عمل دی په احکام باندې المنز ده زګه شاعری عبادتونه دي د پنځه بنا چې د اسلام دي څنکه اخلاق دي کته بهتري المنز گزاره او ته ښه اخلاقونه لري دروغ مثلا و مثلا غلاکه غیبتکه د شینهکه نو ته یو کامل مؤمن نه تهغه وق کامل مؤمن کیږي چې د غدري وړه شوبي د غدی تکمیلی یا د تکملوولو کوشش یو کې احکام قائدو زمنګ له خلکو نه اخلاق هیر دي په تاسې اخته چې اخلاق د دین دری برخه دي یو برخه لته په تکی کې کته خان اخلاق خغوی خچلن خلګو نه لې مسلمان باید د اخلاق او لګوی د شرافت او د خچلن نمونې کدا خسينې په دې منچ مې نيمه برخه درې درې و کې و برخه دي دا پخې ستاب اقدم خې ته و ده اوول سفد جمعه کې ولاړې خطابه الله په اخلاق باندې رانیسي چې تبد جبې وي تس پک جبې وي تا غایبت کو تا تهمت لگاو تا دروغ ویل تا خلک رټل تاس پکاوي کو د خلکو یعنی هم په قول باندې هم په عمل باندې هر ډول دا چې وو منفي عمل د خلکو په مقابل کې هغه تا کو انسانانو ته څرګيکې کیناو کی د خلکو په کامیابی خپه کیدی ان دا ټول بد په دې ډول کې مثلا قرنۍ اخلاق مرزي شته د مېړمان سره سلوک کې ده مې شومه سره څنګ کې په بازار وو او خزه چې ته به کور ته تلی بس ول چې بیا غم راغې دغه انسان وي اولاد درنه شفقت نه لیدو مهربانه پی نه وي یعنی یو سخت زده بیرحمه انسان وي دا د اخلاق دا هر څه په اخلاق کې راځي خلاصہ دا چې هر انسان باید ځان سره دا پلان ولري چې دا هر کار کوم آیا الله په دې خوشال کیږي که نو خوشال کیږي کله په خپق کې دا کار م کوي دیرمنه باخي زما سره په اخلاص سره زپوې چې مزمند تشويش مې راپو شو جزاک الله خيرن كثيره ډیرمنه ميرबानी